واټ امپیر وولټ واټ ګور اوریدل دي کنه 220 وولټ بجلی ده 12 وولټ بیټری ده یا اوریدل دي 20 واټ بلب ده 100 واټ راټ ده الکه 500 واټ بلب ده ډیر غټ خرچه بکې نو دا وولټ څه شه واټ څه شه امپیر څه شه دي کې فرق ده ګور رومبه ته دا اوپیجن کنه رومبه چې دا بجلی څه شه ده اصل کې دا الکتریسټی نه ده الکتریسټی دا بجلی ده اصل کې ده سو مان خو اکثر دا اتیس نه دا دهریان دا چې په خدای باندې یقین نه ساتي دا مطلب په وجود یقین نه ساتي په دنیا دا روانه ده مړی سم نشته دی په یو قسم خدای یقین نه ساتي هغه زیات تر مانه تپوس کې یاره تاسو په دو هاو ډو یو بیلیو ان دا انسین ورلد یو سیس دا تخکاری نو مطلب پسترګو باندې په هغه باندې ته څنګه یقین کې نه زه هغې ته وایم تاسو ته بجلی پسترګو ښکاري الکتریسټی ده ته پسترګو باندې ښکاري دا چې ښکاري تا ته خو پکې ده ته ښکاري پکې روان دی بلب ته ښکاري بلب لګېدلی دی بجلی تا ته ښکاري نو ته په یقین کې که نه کې یقین پې نه کې راشي لاس لامدکه ښه مزیدار د بجلی دا ساکټ دی او دا دوه ګوتې پکې د زه ورکوم لږ ساعت بعد به د شهزاده ابلیس سره ښه په اعلی مقام کې په دوزخ کې ناست دی انشاءالله تعالی بیا به ته پته ولګي چې کوم څیزونه نه ښکاري هغه په حقیقت کې که نه وي د هغوی مطلب د خدای وجود دی چې لکه خدای خو تاسو ته ښکاري نو تاسو پرې څنګه یقین ساتئ نو اینی هاو بجلی څه شی ده ګوره داسې کار وشو که نه چې دا ستا په کمره کې د بلب بټن ده دا ستا په کمره کې څه شی ده د بلب بټن ده د هغې نه تار راغلی دی په دې ځای کې بلب لګېدلی دی څه شی لګېدلی بلب لګېدلی دی اوس ته چې کم دی نو تا داسې کار وکړو چې اړولې ده چې یاره دا ځل خو به دا ټیسټ ټاپ کوم د شپې هم سټډي کوم او د ورځې هم سټډي کوم او د چا هغه دادا دي زمانه اوس دا ځل په دې اګزام کې مخکې شي نو د شپې په یو بجه راپاسې دي او سټډي کې اوس چې کمره کې راپاسې دي لاړې د لیټ د بټن خواړه د لیټ بټن دې راواړوله ټک هلته کې لیټ ولګېدو او ته اوس کتاب ته کېناستې سټډي کې نو اوس چې دا لیټ ولګېدو دا اصل کې دې ځای نه په دې تار کې بجلی راغله دلته نو دا بجلی څه شی ده د دې لپاره ګوره ته یو مثال والا یو مثال زه تاله درکوم دا دی پیپ پیپ نه دا عام پیپ په دې فټنګ کې چې مونږ پیپ استعمالو دا اوبه چې په کې زیرا ځي عام په دې شته کې پیپ دا پیپ دی صحیح شو دا او په دې کې زه اچوم د دې سر نه د بیلورو نه ډکوم بیلوري پیژنې که نه په ماشوموالي باندې به چې کوله او خټه ټټګي به دې پکې کوله اپل مایا او جولن ولو دا او کواغه وکړه حساب کتاب وکړو چا به تله پټخ کې بلورې مات کړو بیا به دې یو بلورې په دوو دانو کې ورکړو ما دې بلورې مات کړې د دې بلورونه دا سر اثر دا پیپ ډک کړو صحیح شو دا مثال ته ګوره دق شانت کې دا تار نه د بجلی دا تار څنګه چې د دې بلورونه ډک دی دا تار د نیګیټیو چارجز الکترون نه ډکي الکترون څه شی دی په دې کائنات کې چې څونه دا سیزونه دي دا سیزونه جوړ دي چې هر سیز دی دا مارکر دی زه یم دا میز دی ډایس بورډ وغیرہ هر څه چې دي دا جوړ شوي د وړو وړو ذراتونه ایټمس چې څه ته وایي په کیمسټري کې میلو کنه په ایټم کې مختلف قسمه پارټیکلز دي نو په هغه ایټم کې دوه پارټیکلز دا دي دا هر څه د وړو ذرات ایټم نه جوړ دي په هغه مختلف پارټیکلز کې په ایټم کې یو پلس چارج او یو پکې ماینس چارج دي پلس چارج ته مونږ پروټان وایو او د ماینس چارج ته مونږ الکترون وایو نو اوس د بجلی دا تارونه نه دي دا تارونه دا تانبې نه زیات تر مونږ د بجلی د تانبې تار استعمالو کنه د بجلی دا تارونه د الکترون نه دی دا نیګیټیو چارج الکترون د دې نه سراسر داسې ډک شوی داسې فری الکترون دي پکې ته مونږ فری الکترون وایو چونکې د میټل ایټم سایز ډېر زیات دی نو فری الکترون په دې کې داسې موجود دي اوس ګوره څنګه چې په دې پیپ کې دا بیلوري موجود دي د قشن د بجلی په تار کې فری الکترون موجود دي عموما د بجلی تار مثال دا پیپ دی او د دې بیلورو مثال د دې الکترون دی د دې نیګیټیو چارجز دی چې کوم په دې تار کې دننه موجود دي اوس بجلی څه شی ده دا الکترون چې څو پورې په ځای ولاړ وي که نه نو دا بجلی نه ده چې کله دا الکترون روان شو د دې ځای نه حرکت شروع کړو بلب ته ورننوتل شروع شو بیا دې ته مونږ وایو بجلی نو د بجلی ډیفینیشن مونږ داسې کوو چې د فلو آف الکترونز یا د فلو آف چارج هم ته ویلی شي ځکه چې په نیوکلیر ریاکشنز یا نور غوند کې داسې سیسټمو کې دننه چې کوم چارجز دي نو هغه پازیټیو چارجز موو کوي ته کنوینشنل کرنټ وایي نو ته چارج هم ویلی شي دا الکترون چې د دې ځای نه بهاو کوي او د بلب ته دننه ورننوځي بهاو سټارټ شي چې په ځای ولاړې بجلی نه ده خو که بیدل سټارټ شو بیا بجلی ده اوس د دې بیدل څنګه سټارټ کیږي د دې دلته زه یو مثال درکوم په دې ځای کې زه یو بل بیلورې وردننه کوم دا پیپ سره سر د بیلورو ډک دی په دې ځای کې زه یو بل بیلورې وردننه کوم نو دې طرف ته چې دې سر ته کوم بیلورې دی هغه به بار را پرېوځي خامخا به را پرېوځي دقه شانتې چې کله دلته کې بټن راواړی که نه نو د وابډې نه چې کوم الکترون را روان دي هغه الکترون دې تار ته ورننوځي
اوس پتال کې چې قطار باندې دا کم الکترون پراتی دي دا ټول یو بل دیکور کې دی یو بهاو سٹارټ شي او د اخیره الکترون دلته راننوځي نو بلب پولې کې چې کله دی په بلب کې چکر لګي نو په دې طریقه باندې د الکترون بهاو سٹارټ شو او د الکترون مطلب د چارج دی بهاو ته مونږ وایو الکتریسټی الکتریسټی مونږ او پیجنده چې دا ته او پیجنده دا درې وانه چې نو ستاسو ته کلیئر کیږي څنګه ګوره امپیر څه شی دی امپیر اصل کې چې په دې تار کې ته یو یونټ ایریا راونیسي ومنه زه دا ځای رانیسم دا ځای یو یونټ ایریا ده او دې ته ګورې داسې ټیک ټیک ورته ګورې او دا الکترون چې پکې کم ځای راځي که نه دا پکې شمارل شروع کړي څنګه چې ته اینی ټایم وزګار د روډ غاړې ته ولاړې که نه او ګاډي شمارې چې هلکه دا موټر سایکل یې دونه لاړې تیز رفتار یې دونه لاړې ایک سلای دونه لاړې دغه شان ته کې دې ته به لږ ساعت وګورې نیغ نیغ او په دې یونټ ایریا کې چې کوم دا نمبر آف الکترون پاس کېږي د الکترون او د دې نیګیټیو چارجز دا تعداد دا به وشمارې نو بیا چې په یو سیکنډ کې دننه په سونه ټایم کې په یو سیکنډ کې دننه په یو سیکنډ کې چې دننه سونه نمبر آف الکترون د الکترون سونه تعداد پاس شوی و هغې ته مونږ وایو امپیر فار اگزامپل په یو سیکنډ کې ومنه چار کولم چارجز پاس شوي کولم د چارج یونټ دی هلته کې موزه د کولم باز ځکه کوم چې دا الکترون یو چارج دی او د دې چارج یونټ کولم دی څنګه چې دا یو څیز یونټ دی که نه مونږ چې خپل وزن معیار کوو نو مونږ په کیلوګرام کې معیار کوو هلکه زه 70 کیلو یم ټماټر الو ګان مونږ دغه شان ته کې تلو او چې کله کپڑا ونو بیا په میټرو کې الو زه چې چرته کې ځمکه اغستی نو هغه چې کله ناپ کوو نو هغه په فټ کې یا په میټرو کې ناپ کوو نو دا یو څیز خپل یونټ دی ټیم په سیکنډونو کې په پېټرول په لیټرو کې ناپ کوو نو دغه شان ته کې دا چارج مونږ په کولمز کې ناپ کوو نو اوس دې ځای ته ګورې د یونټ ایریا ته او په یو سیکنډ کې دغه ځای نه چار کولم چارج پاس کیږي سونه کولم چار کولم نو دې ته مونږ وایو چې لکه د دې کرنټ چې کم دی نو چار امپیر دی د دې کرنټ میگنیچیوډ چار امپیر دی که 10 کولم ته پاس کیږي 10 امپیر دی که 50 کولم ته پاس کیږي 50 امپیر دی او که 60 کولم ته پاس کیږي نو زمونږ بجلی 60 امپیر ده 60 امپیر کرنټ دی دې ته مونږ امپیر وایو په خبره باندې څه پوهیږي که نه صحیح شو ده اوس وولټ څه شی دی دا خو زمونږ امپیر شو امپیر خو کلیئر شو وولټ څه شی دی دا الکترون په دې ځای کې پراته دي او دا الکترون بهاو شروع کو دې خوا را ننوته نو دا الکترون په خپل مومنټ کې ته په خپله سوچ وکړه ولې د ده په زړه کې د چکر څه شوق راوچت شوی دی یا مطلب د مثال د ماشومانو دی هسې دنګوچیوال غواړي چې دا د هغه ځای نه را روان شو په بلب کې هسې بي څه ورننوځي څه چل دی زه دا عمدا مثال راواله د دې بیلورو دا مثال د بیلوري په دې پیپ کې پراته دي په قطار باندې پراته دي دې خوا یو بیلوری پروت دی اوس دا بیلوری تا راواغست او په دې پیپ کې دې ورکو په لاس باندې په زور باندې که ته دا بیلوری په لاس او په زور نه رالی او مینت ورته شروع کړي چې بیلوریه خدای او دې جوړې ته وګوره دی پیپ ته ورننوځه د نورو بیلورو له دیکه ورکړه چې دې خوا دا بیلوری راپریوځي چې دا پراسې سټارټ شي مینت ورته وکړه شپه ورځ ورته کینې د ولګي عمل چې خو دا بیلوري به ونه خوځي ته به ګوره یو نیم ځای کې زور استعمالول په کار دی هر ځای کې په خوږه خبره کار نه کېږي یو نیم ځای کې زور هم په کار دی دلته کې به ته زور استعمالې بیلورۍ به راوالي که ورځي که پکې نه ورځي دې پیپ کې به وردیکه کې چې وردیکه کې به د نورو بیلورو له زور ورکړي نو دې خوا به دا بل بیلورۍ راپریوځي هم دغه شان ته کې الکترون هم دی الکترون هم تا له په سوال باندې دی بلب ته نه راځي دې له به چې ښکته طرف نه کوم الکترون دی هغه له به زور ورکړي او چې زور کله ورکړي نو هغه به د نورو الکترونو له دیکه ورکړي چې دې طرف ته کوم الکترون دی کوم چارج دی هغه به بلب ته راننوځي نو بلب به ولګي اوس چې دا کوم زور ولې مونږ ورکو که نه دغه زور ته مونږ وایو وولټ دغه ته مونږ څه وایو وولټ ته ویلی شي چې دا ګوره یو کولم چارج دی یو کولم چارج دی صحیح شو ده په الکترون باندې 1.602×10⁻¹⁹ کولم چارج یو کولم چارج دی دله تا څونه زور ورکو دله تا زور ورکو 1 جاول ون جاول انرژي دی ورکړه ده انرژي نه ده انرژي په ترو دي انرژي از د ابيليټي ټو ډو ورک کار چې کوي نو د انرژي استعمال بکې څنګه دا دګه مونږ ورکړه دا مونږ کار کو یو کولم چارج لا تا یو جاول انرژي ورکړه ده انرژي یونټ جاول دی نو دې ته بیا مونږ وایو یو وولټ 1 وولټ او که چېرته دې یو کولم چارج لا تا 12 جاول انرژي ورکړه ده اته یو کولم چارج دی او په 12 جاول انرژي باندې پښکو دا چارج بیا دې ته مونږ 12 وولټ وایو دا 12 وولټ بیټری ده لکه فار اگزامپل هم دا مثال لاواله واپس راواله ګوره ته به په دې باندې اوس ډېر ښه پوه شي دا بیلورۍ مونږ دې پیپ ته ورته نه کوو چې دې طرف ته دا بیلورۍ وځي دا بل ومنه دا پیپ غټ پیپ دی داسې یو لوی پیپ دی یو اجدهایي پیپ دی او دونه غټ بال دی بیلورۍ صحیح شو ده
اوس دا بلورې یو کولم دی یو بلورې یو کولم دی او زه په چې کومه انرژي لګوم نو زه یو کس یو جاول یم یو کس یو جاول دی یو بلورې یو کولم دی اوس د پیپ ته ما دا یو بلورې مطلب یو کولم مخامخ کړی دی او زه یو کس یم یو جاول یم او دیکه د بلورې له ورکه ما خواته بل بلورې پرېوځي غټ اج د هاي بلورې نو دې مطلب دا دی چې کوم طاقت ما دی بجلی ته اپلای کو دی بلورو ته اپلای کو هغه ون وولټ اوس هم دقه یو بلورې دی ون کولم دی دې د مونږه دیکه ورکو په دولس کسه باندې یو کس نه په دولس کسه باره جو په باره کسان دی بلورې دیکه ورکو نو زور به سی وای کنه نو اوس دغلته کې د دغې بجلی زور باره وولټ دی باره وولټ اته سوچ وکړه دقه بلورې دی اقه ون کولم دی او هغې له مونږه په یو کس نه په دولس کسم نه په 220 کسه 220 کسانو طاقت را یوځای شو 220 کسان شو او دیکه وله ورکو په څومره سپیډ کې به ورځي څومره په مضبوطیا سره به ورځي نو بیا دغې طاقت والا بجلی ته د بجلی دغې طاقت ته بیا مونږ وایو 220 وولټ مطلب دقه ون کولم چارج دی خو په 220 جول باندې پوش کو 220 جول انرژي په ترو باندې صرف یو کولم پوش کیږي بیا دې ته مونږ سوا یو الکه 220 وولټ بجلی ده اوس ولا لاس ور نه وړي ګني بنګت کوي دې 12 وولټ خو دا پس نه وي 220 وولټ به زر جنت ته ورسېږي ان شاء الله دا غل بیا غي سره بیا ډېر لوب نه کې دې ته مونږ وایو وولټ نو وولټ اصل کې هغه پوش دی هغه طاقت ته چې کم دی الکترون له ورکړل کېږي چې الکه ور دیکه شي بس بهاو سٹارټ کوي ونه درېږي نو هغه الکترون د دیکه ورکوي نو هغه بیا په بلب کې په پکی کې په هیټر کې په اے سی کې پارس کې تاوی کې چکر لګی په پیز ور نه وځي په نیوټرل باندې راوځي نو هغه سیس بدلیږي دې ته مونږ وایو وولټ وولټ هم کلیر شو صحیح شو لاړې انجینیر دنه جوړ شو اوس راته سر واټ وایا واټ څه شی دی وایو را په غور باندې واټ یونټ دی د پاور پاور ته مونږ په پښتو کې طاقت وایو صحیح شو په پښتو کې خیر مونږ طاقت یو ستم وایو بیا بل ستم پکې وایو په انګلیش او په فزیکس کې دا ټرمز لږ جدا دي په ساينس کې دا ټرمز لږ جدا دي پاور او فورس او دا جدا سي دي مونږ خو فورس هم طاقت وایو پاور هم طاقت وایو اوس ګوره دا پاور نه دی دیس از دا ورک ډن پر یونټ ټایم په یو خاص ټایم کې څونه کار کیږي دې ته مونږ وایو طاقت په فزیکس کې لکه فار اگزامپل دوه کسان دي یو دا کس دی تورکی دی او بل دا اودي اودي کس دی شین سور سپین غونته کې دی انګریز دی دا سوډانی دی صحیح شوله دا سوډانی نه دی دی په یو ګنټه کې د سیمټو بورې 50 چلی 50 سیمټو بورې په یو ګنټه کې چلولی شي او دا سور انګریز نه دی دا اودي غونته کې ټوپۍ چې په سر کړی دا د کمزورې شانتې کې دی بیکاره شان دی دی په یو ګنټه کې صرف لس بوجې چلی ګنټه د دواړو یو ده دسم یو ګنټه دسم یو ګنټه ده د 50 بورې د سیمټو چلې د 10 بورې چلې نو د پاور د دنه سی واده او پنځه چنده ته سی واده دغه ته موږ وایو پاور چې کار چې کم ده کار په یونټ ټایم کې سونه کیږي نو د ورک یونټ د جول او ټایم موږ د یونټ د سیکنډ نو جول پر سیکنډ دی یونټ سونه جول انرژي په یو سیکنډ کې خرچ کیږي سونه کار کیږي جول د کار یونټ دی نو دغه ته موږ وایو پاور دلته کې د بجلی په اصطلاح کې چې موږ کله اړو کنه نو دا وولټ نه دی وولټ وولټ دا چې کله موږ ملټیپلای کو د دې کرنٹ د یونټ سره دا امپیر د کرنٹ یونټ دی او وولټ د پوتنشل ډیفرنس یونټ دی او کرنٹ د پوتنشل ډیفرنس په بیا د دې نه بعد وایو صحیح شو نو دا وولټ چې کله موږ د دې امپیر سره ملټیپلای کو دې ته موږ وایو پاور اومانه فار اگزامپل یو وولټ دی د لږه زره ورکه ما په یو امپیر کې دا سونه پاور شو خبرې دقه ته مونږ وایو واټ دا یو واټ پاور شو واټ د پاور یونټ دی واټ د پاور یونټ دی نو 1 وولټ بجلی د 1 امپیر کرنٹ سره زم ملټیپلای کوم دا ته مونږ وایو 1 واټ پاور د دغه بجلی پاور 1 واټ دی اوس ګوره چې دا بیل په مونږ پسې راځي دا بیل بیل لا پسې د بجلی راشي کنه بیا یې اپ چاته خایو مړ دونه بیل لا پسې راغلی او دونه بیل لا پسې راغلی او بر او کته او لاسم تندیل راچو دا بل چې راپسې کوم راځي نو په دې میټر کې چې کوم یونټ یې اوړي کنه نو دا یونټ اصل کې پاور حسابيږي واټس حسابيږي خو دې په دې میټر کې چې کوم یونټ اوړي کنه دا یو یونټ د 1000 واټ برابر دی ګوره 1000 واټ نه 1000 واټ د 1000 لپاره ټکي کیلو استعمالیږي کی آی ال او کیلو نو دې ته موږ کیلو واټ وایو په شارټ کټ کې موږ ورته کی ډبلیو لیکو کیلو واټ کی ډبلیو صحیح شو دا نو 1000 واټ یو کیلو واټ دی یو کیلو واټ او په دې میټر کې چې کم دا یونټ اوري کنه دا 1 کیلو واټ دی 1 کیلو واټ یو کیلو واټ یونټ
امیټر کې چې کوم لګیدلی موږ چې حساب ولیک 250 یونټ را پسې راغلی 220 یونټ را پسې راغلی دا په واټ کې حسابېږي په کیلو واټ کې حسابېږي لکه فار اگزامپل زه تاته ویم کنه دا 500 واټ بلب نه په دې روزه کې بچی دی الکانو لګو بل سکار خو به نو تراوی به مکسر پر خوي کرکټو ل بروان او په پچ باندې به دا پاسه 500 واټ بلبونه لګول 400 تخکاجي خو چې بال به پسې راوښتو لکه دا پریدی به انډه واچ ولا نو دا 500 واټ بلب نه 500 واټ بلب د دې 500 واټ بلب مطلب څه دی د دې مطلب دا دی چې دا بلب 500 واټ بجلی په یو غنټه کې خرج کوي په یو غنټه کې 500 واټ بلب خرج کوي ګوره وس چې په یو غنټه کې دا 500 واټ بلب خرج کوي نو کدا څه په کې 2 غنټه ولګوم 2 hours 2 غنټه نو دا به څومره بجلی خرج کوي 500 لو په 2 کې ضرب ورکې 1000 واټ 1000 واټ خرج کوي او 1000 واټ ته موږ څه وایو 1 کیلو واټ مطلب 1 کیلو واټ بجلی په یو غنټه کې په یو غنټه کې نه په 2 غنټو کې سوري په 2 غنټو کې به دا 500 واټ بلب خرج کوي نو یو یونټ بس تا په میټر کې اوړي چې کده ته 500 واټ بلب 2 غنټه چلے خبره باندې سب کوي دغه کیلو واټ په یونټو کې په میټرو کې اوړي 200 230 250 یونټ موږ په سره له دا بیا کلکولیشن موږ کوو نو مونږ وايي لکه دونه را پسې بل لاغلې نو هغه په دې واټس کې کېږي نو دا واټ د پاور یونټ دی اوس ګور یو مثال الی لکه فار اگزامپل دلته کې تاسو په کتاب کې درکړی دي تاسو لا په کتاب کې دلته درکړی دي چې دا ګوره مختلف اپلاینسز دي لکه دا بلب نه دا راډ نه راډ د دې 40 واټ پاور دی دا پکې نه دا 80 واټ دی کمپیوټر 90 واټ دی بلب 100 واټ دی ټي وی 120 واټ دی فریج 500 واټ دی الیکٹرک آئرن اسری 750 واٹ دا ایئر کنڈیشن اے سی 2500 واٹ دے گور دل دیکھو اس حساب کتاب لگ لگو ہا دے پکی بدا مثال لوا جو دے چھت تا پکے نہ دے سیلنگ فین دا پچھت پانی چھ لگے دے او ہوا رہا تک دا 80 واٹ 80 واٹ دے مطلب دا دے کہ دا پکے تا و لگو او یو گھنٹہ دے و چلو یو گھنٹہ دے و چلو نو دا با 80 واٹ پاور کنزیوم کئی بجلی بستا 80 واٹ خرچ کی 80 واٹ خا کلو واٹ نو او پا میٹر کی چکم یونٹ اوڑی اگر سونی اگر کلو واٹ ہی او کلو واٹ سے شہر 1000 واٹ دے نو دا با تا اس وار اگر کلو واٹ دے اڑو ما دا با تا پا 1000 بانی تقسیم کی میتس دے کنا وڑو کے یونٹ چگٹ یونٹ تالے نو بیا بے تقسیمے نو چونکہ یو وار دا 1000 1000 واټ یو کیلو واټ برابر انده په 1000 تقسیم کینو چې تقسیم کې د دې نه براشي 0.08 کیلو واټ پر هاور دی اوس څه کوي نشته سره کډب یو وایو کو دا پر هاور 0.08 کیلو واټ پر هاور د دې مطلب دا دی چې چټا پکې ته یو غنټه و چلے کنه نو سکم یو یونټ بداستا خرچ کړي کم یو یونٹ 0.08 کلو واٹ یو یونٹ پر میٹر کے چوڑی پہ یو گھنٹہ کے بعد خرچ کی اس گور حدل تک اور سرا لگی حساب کتاب لگو عمنا دا پکے نے دا پکے دم 24 گھنٹے کوئی نہیں چلو خیر دسی 18 گھنٹے کوئی کم از کم چلو پہ یو ورس کی پہ اولی کو 18 گھنٹے پہ کے لازم ہی لگی دلے نہ 6 گھنٹے بس یاد زیاد بندی کی نہیں بل خود من سرکار نہیں دا پکی دلان دے پراتے ہو دا فیس بک سکرول کو یوٹیوب سکرول کو ٹویٹر سکرول کو سبق نو 18 گھنٹے دا چلی گی عمنا صحیح شولا اس گور پہ یو گھنٹے کی 0.08 یونٹ دا واڑا وجن پہ 18 گھنٹوں کی بسوں نہ اڑے نہ دل بزر ور کی 0.08 گور د خپل بیل حساب کتاب ہم زکہ خلا ودا سکے 18 گھنٹے ملٹیپلائیڈ بائی 0.08 کلو واٹ پر ہاور اس چکم دے نو دل زرب ور کا نو جی زرب ول ور کی کیلکولیشن کو کنا زرب ور کا سرا جی 1.44 یونٹ 1.44 یونٹ نو ستا پا یو رس کی دا 18 گھنٹے چی تا وچلو دا پکے 1.44 یونٹ دا تالا والا والی اس گورا دا دا مون دیو روزی سا بولے گو دا میاش تی بعد مون پسی روزانا خورا پسی بیل نرازی کنا کو روزانا رات لگو پا دے وابڑا بدا خلق ورگ لیو میاش بعد بیل لازی اس پا میاش کی چی مونگا 30 رزی دا میاش ایسا بولے گو نو دا 1.44 دا یو ورزی یونٹ وی ملٹیپلائیڈ بای پا یو میاش کی 30 رزی نو پا 30 کی والا ضرب ورکا ورکا ضرب شابا ستی رازی تریالیس اشاریہ 43.2 یونٹس مطلب 43.2 درې سلویخ یونٹا ستا واوریدل په یو میاش کې صحیح شو په یو میاش کې درې سلویخ یونٹا اوس ګوره یو خبر ادا په هر کور کې یو پکې اسوګ نه چلے دا درې پکې هو کم اس کم چلےږي کو زیات دی د درې پکو مونږ حساب لګو فار اگزامپل درې پکې هو کم اس کم چلےږي 3 فینز دا په هر کور کې چلےږي نو د یو پکی په یو میاش کې 43.2 یونټه شو د دریو په کومه زونه شي د 43.2 مطلب 3.2 یونټ د سره به ملټیپلای کې
ملٹیپلائی کر دے وہ سر 129.6 یونٹ نوستا درو پکو 129.6 یونٹ پا میاش کی وارا وائی اوز گورا نا یونٹ نا دا زمان پا خیال چندن سبا پسو کے دے پسد کے دے کانا الیکٹریسیٹی سلیب سے یا دیتا سلیب ہوئی سلیب زمان پا خیال چی سو پوری چی کمی یونٹ دی کنن چی سو پوری تا خرچ کینو دا آغی 100 روپئی پر یونٹ خرچ دا د 50 خپل خرچ ده خو چې 50 نه سیوا شین بیا 100 پر 100 روپۍ د یو یونټ خرچ ده او کنا د 100 نه دی برکړی یونټ د 200 پر دی یونټ خرچ کړنو بیا به د 100 نه چې کم بر یونټ دی هغه به تعالی په 10 روپۍ باندې حساب وکړي او کنا د 200 نه دی برکړو 300 ته دی یونټ ورور سوالې نو چې بیا د 200 د 300 په منځ کې کم یونټ راځي کنا هغه ته راوند اباوت په 12 روپۍ حساب وکړي او کنا بل څه کار دی نو د 300 نه دی سیوا کړی 700 یونټ ته دی ور سوالې نو بیا تقریبا د 300 چې بار کم یونټ دی هغه په 19 روپۍ حسابي غوا دي نه برم دا څه شته اوس ماته یاد نه دي نو کوشش کوو چې 300 نه خپل یونټ په میټر کې زیات وانهړي د 300 چې سیوا اړه نه دا ریډ بي خي سیوا شوی ګوره دلته 3 روپۍ فرق 2 روپۍ فرق او دلته کې 1 روپۍ فرق دی بیا دا ته خصمه پرچه لګي یا پرچه پسې ګرځي چې بل پسې راغلي اوس ګوره دا یونټ راواله 100 پر یونټ 7 روپۍ دي مونږ پسې صرف د پکی حساب لګو 129.6 یونټ راغلي دي په دې کې به دا 100 ته جل کې دی خو به کې ځکه چې 100 خپل ریټ دی 100 او دا 29.6 به بل کې دی خو به کې دی 100 له به ته ضرب ورکې 100 پر یونټ په 7 روپۍ دی په 7 کې او 29.6 به ضرب ورکې د 100 نه چې بره کم دي نو هغه صرف 29 استعمال شوی دی هغه ریټ دی 10 روپۍ په 10 کې به ولا ضرب ورکې نو د دینه به څه راشي د دینه به راشي 700 روپۍ او د دینه به راشي تقریبا 296 روپۍ اوس دوانه جمع کا 700 جمع 296 996 روپۍ بل ستاراله صرف او صرف د پکو راوند اباوت 1000 روپۍ شو صرف د پکو ست 1000 روپۍ راځي د سی وسره واشنگ ماشين وسره ورواچوا جوسر وسره ورواچوا کولر وسره ورواچوا مړ خو دی یو شی موږ په بجلی باندې چلو کنه موبایل په بجلی باندې چارج کو بیټری چارج کو یو پی اس مړه غوړې دا ټول ورواچو نه بل خډیر راش بیا موږ وایو بل لاغلې او بیا ته کلکولیشن وکې کنه ګوره چې کله یونټ ګوره ډیری کې بیا به ریټم ډیری کې خپه دی وځ بل هم ډیری کې خو بیا ته کلکولیشن وکې بل به بیا د ستا کلکولیشن نه سی وای تا چې کوم کلکولیشن کړې کنه بل به داغې نه سی وای ستا په ځړه کې یو پیره دا رام شي چې لکه دی باندې والا پس ورتم چې زه سمې له خونې مې کلکولیشن کولې شم 2 روپۍ بل دی تا ما په سی وای سی شلې استه نو یاد ساته په دې کې ټیکسز پراته دی ګوره پر اشتیا چاله جګړې د لال نشي لاندره لونه ګوره ها ټیکسز دی په ګوره ټیکسز څه دی یو سو ټیکس هم بدلته یم ټیکس کم کم ټیکسز دي نمبر 1 بتا ته ملاوي کی الیکٹریکل ڈیوٹی ٹیکس تقریبا 1.5% خدا دے تقریبا 1.5% دے بل کی لکھے بیا یو گورے صحیح شو 1.5% الیکٹریک ڈیوٹی دا الیکٹریک ڈیوٹی تا دا وای چې دا سونه بجلی ته خرچ کړي دا هغه پیسې راکې خدا هغه له پاسه په ټیکس 1.5% راکې فیصد دی لسته شه او منا ټول بل خو نشته مونږ ته په کوی حساب مو کولای په کو هغه سره پر وباسو صحیح شو دا دې مطلب دا دی چې 1.5 روپۍ په هر 100 روپو کې به تور کې 1.5% زیاده مطلب دی او 100 روپۍ هر څه کړي صرف د پکو بیل مونږه ولګو 996 کې ولا زره ورکړي چې په 996 کې 100 راځي او که کلکولیشن زره زره وکړه 14.94 نو 14.94 روپۍ به پسې سیوا ورکې په دې بل پسې صرف د پکو 996 د پکو بل راغې نو چې 14.94 ورسره کې تقریبا 1010 راځي د ټیکس سره 1010 ته وخت دا غسی وای روپۍ د الیکټریکل ډیوټي دا په ټول بل باندې اپلای کیږي دا موږ صرف د پکو حساب ولګو نو صرف هم په پکی باندې اپلای کو د قشانت کې په دې کې د غي جی ایس ټی راوند اباوت 17% دا 17 لګي 17 تقسیمی 100 ملٹیپلائیڈ بائی چسونه بل راغلی دی دا جی ایس ٹی دا د پښانت کې چې کم دی نو د ټی وی م دنه کو ټی وی دی لګولې کني لګولې خو نن سبا په جمعه تنه پسې مکسر راوړي 35 روپۍ دنه هغه کټ کړي د پښانت پسې ایف پی ای دا خو پسې ورول لګوي ایف پی ای خو څنګه آشنا شه دی فیول پرایس ایڈجسٹمنٹ دا اصل کې ځکه ښه یو چې زمونږ په خو غوتن کې او بخه د حد نسی واجی خډ ډیره بجلی موږ دوبونه تیارولې شو خو چا تیار کړی دا 27% بجلی سم سره 27% زمونږ دوبونه تیارېږي دا ته پته شته د ټول نه زیات بجلی زموږ تیاری کې د ګیس نه 28% او ورسره 15% د کویلې واچو 43% د فوزل فیولز نه تیاری کې
چې دا ټول نه ګرانه طریقې سره چې بجلی تیارې چې تا ته ګرانه پریوځي هغه دا ده او هغه د مونږ په ملک کې استعمالي کې دا هغه په تر باندې صرف 27% مونږ د اوبو نه تیارو ولې په 1990 کې زمونږ د بجلی بحران او الکتریکل کرایسس دا وخت نه روان دي د بجلی د بحران څخه شوی نه دی حکومت یې نو کوله که څوک ځان له کپنۍ کولاوخی کولاو کوي مونږ باندې بیا بجلی را خرڅوي نو 42 ترمل پاور پلانټس کولاو شو آی پی پیز او توی انډیپندنت پاور پروډیوسرز او دا پته نه لګی چې دا کم پلانټ نه راغلی ایلین مخلوق دی دي چې رالن د دنیا د ټولو نه ګرانه طریقه چې کومه ده د بجلی چې ګرانه پریوزي هغه د فازل فیولز مطلب د پټرول ګیس او د کوېلین بجلی تیارول دي نو دوی دا غینه بجلی تیارول شروع کړ صرف د خپل اسانتیا لپاره او په حکومت خرڅول شروع کړ نو حکومت تاسو په بل کې دا غي څه شی راولي خبرې چې کومه بجلی ته تیار شوی دا بجلی به بل ادا کې خو چې کوم د هغه بجلی چې د کوم پټرول نه جوړ شوی دا یا د کوم ګیس نه یا د کوم کوېلین نه جوړ شوی دا د خشاک په پیسې ورکې دي ته فیول پرایس اډجسټمنت وای دام پکې در پسې هغه لګی دلته کې مثال دې سړي له کوم موټر سایکل کې ته تیل واچې کنه او تا ته پمپ واده چې تیل هم پیسې راکا خو په دې تیل چې د موټر سایکل څونه وګرځي دا غي وزن له پیسې راکې نو دا غوږ د خو به ولا ګرم کړي کنه خو پته نه دي چې دا سیس پکې دي او بل خبره پسې دا چې په دې اف پی ای پسې دا پاسه ځان دی او جی اس ټی او ور پسې چې کوم نه نو ځان الکتریکل ډیوټي دا د ټول بل ځان له اف پی ای پکې ځان بیا جی اس ټی بیا ځان ور د ټیکس سیستم ملک کې ښه خبره راځي خوشي خو دې تم قتل پکا دي چې مونږ ځان د خپل انډیپندنت پاور پر مونږ سره وبد حد نه سیوا دي مونږ ولې دا کویلا او ګیس او پټرول استعمال او داغینه بجلی استعمال خو ملک غرقو کنه د وبونه تیاری کې مونږ په ټیکس سم ورکو خپل ملک خکول غواړو مونږ مسلمان امت خکول غواړو مونږ خبشي دي سره ټیکس خور کول ښه خبره ده خو د سینې په به طریقې باندې ټیکس روانې څنګه چې فیول پرایس اډجسټمنت دی اني هاو د قشاندې کې چې کم دی ورپسې شه دي نورم پسې داسې ټیکس شته لکه نیلم جیلم سرچارج شو سرچارج په دې نیلم جیلم کې چې کوم دا تقریبا 1% دی دغه ډیم جوړېدو هغه ډیم په 2018 کې جوړ شوی هم دی سٹارټ شوی هم دی خو اوس په بل کې د نیلم جیلم سرچارج راځي ټیکس دی دا پسې ټیکس نه دی بل شي ټیکس نه دی دلته کې وګوره په ټیکس پورشن کې لیکلي ځکه زه تاسو ته وایم چې کوم ته د بل کلکولیشن اوکې کنه دا غینې بس تا بل لازمی سی وای نو زړه مخ را دی پتا پسې ټیکسز لګولې دي ښه نو دا ټیکسز د وځي د غبیل بیا د غلیتر شي نو په دې طریقه ته بیلم کلکولیټ کولای شي او دا امپیر وولټ او واټو اوس به مونږ پاور او پاور څه شي د کرنٹ څه شي د پوتنشل ډیفرنس څه شي دا په دې پسی وایو صحیح شوله